د کینماستر مکمل کورس ته درته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسې به راته روغ او جوړ اوسئ. زه یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه ستاسې دپاره یو نوي ویډیو سره راغلی یم. نن انشاءالله تاسې ته به د کینماستر مکمل کورس په اړه معلومات درکوم چې کینماستر کې موږ تاسو څنګه کولی شو په مکمل شکل سره یې ویډیو جوړه کړو. نو دوستانو تاسو انشاءالله را سره دغه کورس تر پیل څخه تر پایه پورې تعقیب کړئ تر څو تاسو وکولی شئ چې په اسانۍ سره په خپل موبایل کې ویډیو جوړه کړئ په ډېر زیات ښایسته شکل سره. انشاءالله د دې کورس په پای کې د دې کورس په ختمېدو سره چې کله تاسو دا تعقیب کړئ انشاءالله تاسې به له کمپیوټر څخه هم په ښه ډول سره تاسې ویډیو چې دی تاسو ایډیټ کولی شئ. نو دوستانو را درومو ویډیو شروع کړو، خو د هر څه نه مخکې خورا د نغدې وهلې درڅخه لرم که چېرته تاسو زما په چینل کې نوي یاست او تاسو ورڅخه هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ چینل در سره لازمي سبسکرایب کړئ. نو دوستانو کینماستر اپلیکیشن موږ د کوم ځای څخه ډاونلوډ کولی شو؟ نو کینماستر اپلیکیشن تاسې په ډسکرپشن کې ما یو لینک ته پرېښی، لینک باندې کلیک کړئ تاسو په اسانۍ سره کینماستر اپلیکیشن ډاونلوډ کولی شئ چې په دې کینماستر به واټر مارک هم نه وي. چې کله دوستانو تاسو کینماستر ډاونلوډ کړئ، کینماستر چې دی د ویډیو د ایډیټ کولو لپاره تر ټولو زیات زبردست او خوندور اپلیکیشن دی. تاسو ته کینماستر دغسې انټرفیس راوځي، که تاسو دلته وګورئ دغسې انټرفیس تاسو ته راوځي. زه تاسو ته وښیم دغه انټرفیس تاسو ته راوځي. کله تاسو ته راوځي کله تاسو بیا هلته په دې جمع نشان کې هلته تاسو ته سلیکټ دلته تاسو ورته ټیک ټاک سلیکټ کوئ، انسټاګرام او که یوټیوب سلیکټ کوئ چې هر څه دپاره تاسو ویډیو جوړوئ هغه به تاسو دلته ورته سلیکټ کړئ. چې کله تاسو ورته سلیکټ کړئ تاسو ته د کینماستر دغسې ساحه راوځي یا د کینماستر دا بیکګراونډ یا ساحه چې ده دا ده. نو دلته موږ تاسو سره په دې یو کونج کې چې ښکاري میډیا د لایر دی، وایس دی او آډیو دی، نو دا موږ تاسو سره څه کار کوو؟ په دې بل کونج کې موږ سره سیټینګ اپشن دی، یو څو نور اپشنان دي، دا له موږ سره څه کار کوه؟ لومړی هم موږ تاسې را درومو په میډیا باندې خبرې وکړو په نن ویډیو کې چې میډیا څه شی دی او څه ډول موږ سره کارولی شو. چې کله موږ تاسو په میډیا باندې کلیک وکړو، میډیا ته راشو، میډیا کې موږ تاسو سره دلته میډیا کې زموږ تاسې سره همداسې مثلا ویډیوګانې هم راخیستلی شو، تیار بیکګراونډونه هم را درومي. لکه موږ تاسو چې وګورو بیکګراونډ دی دلته موږ تاسو سره را درومي بیکګراونډ باندې چې کله موږ تاسو کلیک وکړو دا ډیټا بنده کړم، بیکګراونډ موږ سره را درومي. دلته موږ تاسو کولی شو د خپلې خوښې یو بیکګراونډ هم انتخاب کړو، موږ د خپلې ویډیوګانو کې یو بیکګراونډ انتخاب کړو او موږ تاسو دلته یې خپله ویډیو راخلو یو تصویر هر څه چې راخلو موږ تاسو یې هم ورسره هم راخیستلی شو. نو په دې باندې زه کلیک کوم، چې کله ما په دې باندې کلیک وکړم مثلا ما یو تصویر ورواخ دې لپاره مې یو تصویر انتخاب کړ، دغه تصویر ما ورته انتخاب کړ، خو دا ما تصویر مخکې وروسته یعنې ځي او راځي. زه څنګه کولی شم دا تصویر په ځای ودرم؟ په دې باندې تصویر باندې تاسو کلیک دلته کراب ته راشئ، په کراب باندې کلیک کړئ، دغه تصویر تاسو سره په خپل ځای باندې ودرېد. که چېرې تاسو سره تصویر سم نه ښکاره کېده یعنې مخکې وروسته کېده، بیا همدا تصویر همداسې پرېږدئ، بیا په لایر باندې کلیک کړئ، په میډیا باندې کلیک کړئ، هماغه تصویر بیا ور واخلئ چې مخکې تاسې راخیسته بالکل به تاسې سره اوس په صحیح طریقې سره راشي. نو داسې د دې سایز به هم ډېر کړئ تر څو تاسې سره په مکمل ډول سره راشي. نو زه چې څنګه په دې کې مثلا زه د ټکنالوژۍ لپاره څنګه خپله ویډیو ایډیټ کوم، نو دې لپاره زه په لومړی په میډیا باندې زه کلیک کوم، یعنې په میډیا باندې زما چې کله کلیک وکړو یو تصویر یا بیکګراونډ مې ورته انتخاب کړو، مثلا دا ټول بیکګراونډ ما انتخاب کړو. زه په نیکس باندې کلیک کوم او دلته موږ تاسو په دې بره نشان باندې کلیک کړو تر څو د دې سایز ډېر شي. له هغې نه وروسته په لایر باندې زه کلیک کوم، په لایر باندې ما چې کله کلیک کړو دلته زه دې ته یوه ویډیو مثلا یو تصویر بل راخلم چې زه غواړم هغه په خپلې ویډیو کې هغه استعمال کړم، چې هر تصویر ستاسو وي هغه به تاسې دلته ورته راواخلئ، هغه به تاسې راواخلئ. نو ګورئ دوستانو دا ما ورته راواخلم، زه دا داسې ښه جوړوم تر څو سم راشي. نو دغه تصویران تاسو له ګوګل څخه ډاونلوډ کولی شئ، ګوګل څخه. نو ګورئ دوستانو دغسې به تاسې دغه تصویران او که تاسو ګوګل څخه نه په ډسکرپشن کې د دې لینک هم شته دی، تاسې به دا ډاونلوډ کړئ. چې کله تاسو د موبایل دغه اپشن راوست، له هغې نه وروسته به تاسې لایر کې په میډیا کې مثلا دغه تصویر تاسې راواخیست، له هغې نه وروسته موږ تاسې سره میډیا باندې موږ کلیک کوو، موږ هغه ویډیو راخلو، کومه ویډیو چې مثلا ما ایډیټ کې کړی دی یا ما ایډیټ کړی مثلا دغه ویډیو د ما راواخیسته، زه به دا دلته داسې راوړم. ګوره په ډېر زیات زبردستې طریقې سره، که نه کېده تاسو بیا لاندې کراپینګ ته راشئ، په کراپ کې د ویډیو لکه کراپ کړئ، د ساحه ترې ختمه کړئ، هغې نه وروسته په اوکې باندې کلیک کړئ، دا څومره سایز کې را درومي په دې سره په برابر دې کور کې دا ویډیو ور برابره کړئ تر څو صحیح برابره راشي، ښه صفا ډول سره راشي.
نو ګورئ دوستانو زه به صرف تاسو ته دروغ یم. ګورئ دلته موږ سره تاسو سره ویډیو ډېر زیات زبردسته په شکل سره راغله. چې کله موږ تاسو سره ویډیو تر دومره ځایه موږ تاسو یو انتخاب کړه ویډیو راغله دومره سایز تاسو ډېرولی هم شئ. په میډیا کې موږ تاسو له دې لپاره خپله لوګو هم راخیستلی شو یا پري بټن هم راخیستلی شو. نو دې لپاره مثلا زه یوه لوګو راخلم خپله لوګو راخلم که هر څه تاسې راخلئ نو لوګو تاسو ورته راخیستلی شئ. زه به ورته لوګو ورته راواخلم فیسبوک ایمیج زه فیسبوک فولډر پیدا کړم دا دی فیسبوک فولډر ما سره راووت. ګوره دا زما لوګو ده چې کله لوګو تاسې انتخاب کړه لوګو تاسې دغسې انتخابولی چې په هر ځای کې تاسو دا خپله لوګو راولئ نو خپله لوګو هم په دې کې چې دی راوستلی شئ په ډېر زیات زبردست او ښایسته طریقې سره. نو تاسې بیا له دې څخه هم ښه جوړولی شئ. چې کله لوګو انتخاب کړه تاسو په خپله لوګو هم لرئ بیا په لایر باندې کلیک کوم بیا په میډیم باندې کلیک کړم. په میډیم باندې چې کله ما کلیک وکړم مثلا د دې سبسکرایب بټن یا سبسکرایب فری بټن دا هم تاسو ته د دې لینک هم تاسو ته په ډسکرپشن کې بلاس په ډسکرپشن باندې کلیک کړئ دغه سبسکرایب بټن هم تاسو ډاونلوډ کړئ. چې کله سبسکرایب بټن تاسو ډاونلوډ کړئ تاسو ته لیکي کروما کی مې تاسو کې دا به انیبل کړئ دا به دلته 50 کړئ دغه تاسو سره د سبسکرایب بټن هم راغله. یعنی دغسې په دې شکل سره چې د زه ویډیو ایډیټ کوم نو دا په میډیا او په لایر کې په میډیا باندې موږ تاسو خبرې وکړې. هین وروسته افیکس موږ تاسو سره ځي افیکس څه ډول کار کا په افیکس کې موږ تاسو کولی شو چې مثلا د شعر او شاعرۍ لپاره مخکې ما ویډیوګانې پکې جوړې کړې وي نو انشاءالله راتلونکي ویډیوګانې مو په افیکس باندې جوړو چې افیکس څه لپاره کارول کېږي. همدارنګه بل اپشن دی دا اپشن دی او بیا چې ټکس دی نو دا ټول به انشاءالله په دې ټولو باندې به خبرې کوو چې دا څه لپاره کول کېږي او څه ډول د دې څخه چې دی موږ تاسو ګټه اخیستلی شو. نو په لایر او په ټکس او په دې باندې موږ خبرې وکړې. هین وروسته ما مثلا مخکې په دې ویډیو جوړولو باندې دغه ویډیو هم جوړه کړې. ګوره دوستانو تاسو وینئ څنګه کولی شئ دغسې ویډیوګانې جوړ کړئ. دا مکملې طریقې انشاءالله زه اپلوډ کوم تاسو ته. همدارنګه تاسو کولی شئ چې میراج خان ټیکنیکل کې که داسې ویډیو څنګه جوړولی شو دا بیا په افیکس کې کولی شو. نو دغه ویډیو هم ما شیر کړی دغه ویډیو هم در سره کتلی شئ. انشاءالله کین ماسټر اپلیکیشن ډېر اسان دی ډېر زیات زبردست اپلیکیشن دی. تاسو هم کولی شئ چې زیاتې ویډیوګانې په دې کې جوړې کړئ او یوټیوب ته خپلې ویډیوګانې پورته کړئ نورې فیسبوک پیجو ته خپلې ویډیوګانې پورته کړئ او په آینده کې له یوټیوب څخه یو څه ترلاسه کړئ. نو دوستان انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به تاسو ته په افیکس باندې خبرې کوم په نورو اپشنانو به تاسو ته خبرې کوم. هین وروسته په وایس او په آډیو باندې انشاءالله خبرې کوو. تر هغه مو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. مننه.